سلامونه وخت بخیر خارا خلاص د روجي 15مه د قربمو ز احمد شکی ب احمد يم رزه داخ پرونه د روجي د ورځ په دعا پېلکو د روجي د مبارک يمشتي د 15مه ورځي دعا اللهم ارزقني فيه طاعه الخاشعين واشرح فيه صدري بانابه المخبتين بامانك يا امان الخائفين ځپار ا ای خدایا په دې مبارکه مېشت کې دا عابدونو ته حتره نصیب کړي او په دې مبارکه مېشت کې مو پر وجوده جوزی کوونکو سینه پرانیزي ستاپه منسره ای داري دونکو او بیردونکو ته امن ورکون کېا خاراخلص سره سره د خپلوان پلمړی برخه کې محمد یوسف لالیدای دی د اروپورده خاراخلص ستړي ماشي موننه شکیب سلامونه تاسو ته سلامونه لدونکو ته هغه لدونکو چې او هغه وطنوال چې نن سبا په ډیرو ژه کې هم متأسفونه ډیري ډوډۍ نه لري خواړلو ته وقت متاسف يم لاد پمک ټول بونډره هم وک ان ان شاء الله د تاسو فر سنگ یو حلارم کې چیرته وشو کولای ټول ګام په ګام راستوکه زه فکر کوم ځوانان په ځانګړي ډول نوې نسل سره په کار نه د تش تاسو ورخوري برخس لار دی وګوري لایسه مونټروجي اڑون د خوب اڑون غګیگو تاسو څنګه تعریفوي خوب او څومره مهم دی پروژک لومړی کاروش خوب ته خوب د فلسفي د نگاهه یا هم د ساينس د نگاهه مشخص تعریف ته رس نه لري ځکه خوب داس یو شاید چې تروسه ساينسپه نه د توانېدل چې د کاشف کړی چې د سدي په مازغو کې چې تیریګه په وښه کې اما هغه کوم لاند تعریف چې خوبتل لري هغه د چکه کنه چې انسان ستړی شي یا هم انسان په خپل ماین وخت چې خپل ذهن ورته ټوکلای دی د انسان په ذهن کې کوم چناروس سیستم ورته وایل کیږي بعضې نورونونه افزا کیږي واغه نورونه تیزیږي هغه د دې موجب کیږي چې انسان ګنګس یا هم خوباله دولت تلل شي چې هغه حالت تلل شي وېدي شي په بیا هغه نورونه بیرته وروش یعنی سپیډ وروش هغه وېدی ویټولش په او سهار ته بیرته راولل کیږي نو دا خو دا یو دا د خوب مساله دا پروژه کې خوب واقع ته یو غټه مساله دا ډیر خلکو ته ډیر خلکو ته هم نه ده غټه مساله په دې خاطر باندې کړه چې پلشمه راضي کړه چې تراوی راضي کړه چې هم نور مسؤلیتونه راضي نو البته خو به یو څه د خصوصاته خوب په دخل... کار دی پروژه کې دا دا تړاو لري په سين پوری څوک دی نفر ځوان دی سپینګیرای دی په کوم سین کې دی وزګور کله چې موشوم نه وایي تولد شګه پروژکې معمولا موخه د ځوانانو او د مشرانو نه د اوس مشرمان ته په کارنه ده چې پیپاس شي زکه هغه خروج نه نيسي مهمه نه ده کاته ست خوب کې کډول ست هغه ته ور زیات دي په خاص ډول هغه خلک چې بالغ دي ست په نظر چارو او پوياس ست خوب باید پروژکې ولري او وسط فکس وسط یا شپاکسټه وس څنګه د وسط خوب تاسو پروژکې پوره کوي زکه ناممکن بریخي تاسو ترابل لري تر لاس ولس نیمه پوری کچیرته منطقي فکر وکي او عملی استدلال ولري د لاس نیمه نورست چرازه تر یو لاس پوری تاسو کې د شي لاټشي ډيب خوپته د لاس نورست دريني مې بي تر راپورته کیږي نو یو ځوان چې مخ پر ونه اوري هغه وایي چې خا دمشر ماته داسه پیشنهاد کوي چې څنګه وساته خو پوره کوي وساته خو پر کول هیوطريقه باندې کېږي څنګه چې تاسو وایلی ترای په لاستی می بږي خلاصيږي اسنې می معمولا ډېر ناوخته خلاصيږي دغه خلاصه ته کوتر راشي ول اس خووب خوب کولای شي دقیقاً تر درې نیمه واجه پرچس ته خوب راځي یو ول اس چې ویده شو دولس هیوا دوا درې تقریبا سلور نیم سا سلور نیم ساتم خوب وکړ او بیرته چې پنځو واجه په ویده شو تروبو بجه پوري ووس دروانی ارخنه مغوختلم دغه وسا ته خوب راشي دقیقاً مغوختلم دې موضوع ته راشم دروانی ارخنه مونږ په تیرو خبرونو کې پی باس کړه دغه هیڅ یو ځوانته او هیڅ یو مشر ته د مشوره نه ورک چورسته د پښلمنې د ویدې شي زکه کله چې ته پښلمایک یو ستاګي ډاکي ګو په غټي په ډاکي ګیډه باندې ویدکې کی د خپل ذات کې fiziki arway او زهنی ستونزې ته پیدا کوي تاسو وایاس چې ځوان د ورسته د پښلمنې ویدې شي مثلا بیا د سهار یو لسر اوخښیا نه مو نه هی ولا ستکل نه دی ویلی یوټوب اجی راخشی او واجب برته ولیو هم شپګنیمه غو یونی م سدوسته خوب دی هم په کې پوره کی اګه سه تاسو وای تاسو نظریا د زما نظر م دغه د چې باید باد پر شمینې و دشي زکه خپل روجا داس و میاشته چې دی ولا سنور میاشته نه جدا میاشته په نظریا په دې په دې میاشته په دې میاشته به اډن سون خاص ټریننګ ځانته په خاص شانس راځو موږ په شخصي نظریاتو نه غږیږم زما پختنه داده چکه چیرته تاسو یو مشر او ځوان توایا سورسته د دې چې د پښلا مې وکه د دې وې د شي دا د صحی او رواني اړخ نه مشکلات زیږي دا زنوایم د اسلامي اروپو هانم وای دا, دا اغه اروپو هان چې اسلامي برخې سیړنن د کړې دوه هم وای چې تاسو ورسته د دې راپورته کیږي او دوا سات تاسو وی خو سي دفعه تنویرتوي د کدل د سر دردې لامل کیږي ولاو کډړې خړې کینې خړې او کچیرته ډوډۍ خوري او پرسیبټويده کیږي په ميدا کی کې چې کوم خوارته تاسو اخیستې دي هغه کلکیږي او د دې ازمخستان دی پیخيږي اوس کستا سو په مشورې کوم چې ډېر خلک متاسفانه عمل کوي په افغانستان کې او دا ستونز ده یو ځوان عمل کوي هغه مشکلات سره مخ کیږي د ميدی تکلیف او تپیدا کیږي په هر وختي سر دردوسي ګنګسوسي مشکلات لري او اساسي لامل همدار체 د پښنمنه ورسته داويده کیږي په د سالت کې چې پښنمنه ورسته په د ساحر منسو کې قران کریم او اي او خپل ورسته دوام ورک خب د بده دوه نظریات هرڅوک ځان ته نظر لري داسنه د چی ساينس دمسل په سلو یو څه یو انسانوال د خبر دی پټه شید هر په هر مسله کې سل نظر راتللی شي زما نظر دا غدي چې باید ځوان وسط خب خپل پوره کی سچ ته سوي هغه په خبرو کې ښه کاري 500 تا 600 تا شاته څو خپله وسوسته خوب کړی یا شپاکسته که تاسو وساته شپاکسته خوب نه کی تاسو فعالیت نشي کولی یو انسان ديهايدريټي دی نه وبنه لري سي خوب یم کارم شي دوړې امپریکه م شي د خپو راځینې کې هیڅ فعالیت نشکولی او د دې سربېره چې بوای د وسطه خوب کې په دې وخت کې نشي پوره کوله او تاسو پرایډیا باندې عمل کوي بوای د ورځ په وګدو کې یو ساعت او نیم ساعت ځوان ته داسې وخت تعین کې او مهین کې چې په دوکه خپل خوب پوره کړي د مثال په توګه بوای د مخابره سه شو منطقیش و ما غوښتلم دې ترش چون او دا بس د دې د خطر کارم چې د ورځ په پا پای کې اغه ځوانان چې عین ستاسو ائیډیالري هغه بل اخر خپل کانات وکړي دو و اس که زه پنځه ساعت خووب د شپې د خوانه پوره کوله شم د ورځې د خوانه د 12 نن تر وی بجې پورې خووب کوله شم او دا سنت طریقه ده یع د وی نن تر دوه پورې خووب کوله شم او دا سنت طریقه ده چې زه وشم کولای خپل وساته خووب پوره کم من نکوم چې را سره وې کور موږ غواړم د ورځې د پري ولنده د مخلو د د مينو ورسته بیر تراګرس بیا هم خره اغلا سرا سره په خبرونه کې قاری صاحب محمد حلیم دی قاری صاحب محترم کړ دې ودان چې رغلي الله دې لره په ټومو مسایلو ز غوړم د اسلامي اړخ نملک س باسوکو پروژه کې چې څارته مونږ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سیرت ته وګورو د پروژې څومره خوب کوو څومره وخت عبادت تور کوو رحمت للعالمین صلی الله تعالی علیه و آله او صحبه و وسلم دې شپ ډیرای برخه بلکه اکثر وخت خود داش وو ټول شپه به په عبادت تیر وکړه نو ارحم الراحمین خدای د سي دغه صورت را نازل کړه یا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا د په ټول شپه حتى تردی پوريځه په بې و پرسي دي دون پرسو به یو کله حد اضافه نو ارحم الرحیم ان خدای د ستی دغه صورت را نازل کسه از ما محبوبه اے مزامله تو ټول شپه لازم نه دغه مخه ته ټول شپه په عبادت را تیر کئ قم اللیل الا قلیله ودریجه مگر املیک نه ټول شپه نصف او عین قسم منه قلیله یعنی مې شپه دا چې ودریجه مخسن ودریجه سهاره پوره داسه بکا لداکه س دین د بیا داګه د ټول امت لپاره دا یو ډېر مهم اده مثلا ځیني ځوانان یا په ټول کې مشران بيخي ډېر خوب کوي پر او جکې زني بیا داسې کوي چې شپه په وی خطرې او دا بیرته اختلالات ته زمينه مساییدي یعنی اسلام دین د اعتدال دین دی نه باید په کفرات او شینه ترفه او امور اوستها بهترین لار بهترین طریقه بهترین شی وا هغه منځنۍ شی وته منځنۍ لار ده نو سړی باید نه افراط او کې په هیڅ شی کې نه باید تفرید اوس جناب قاری صاحب د اسلامي ارخ نه چرته پیوغه گیګو د پښلمنه او روسه خوب کول د اسلام لارښوڼګری یعنی دی لا پښیمنه او روسه خوب کول د اسلامي لارښوڼو یو ښه راوخلو له اسلامي جنبینه له اسلامي ال ښه راوخلو دغه دی عبادت بہترین افضل او ور وقت هم دغ وقت خدا جل وعز مت هو ته هم دغ وقت پښپور اس کې پټول وختونه کې پټول لمحو او شیبو کې بهترین شیبه ور شی او خدا تعالی ته نزدې پسندیده او محبوب شیبه هم دغه شیبه ای شعب بس نلک خو د مخستان لمند بیا بل اخس وتر بای سړی بیهتر دغه پوری د شپې اخیره پوری وزن دی او تهجدو بایس د شپې په اړه اخیره برخه کوکلي نو ل پښیمین او ورسته ل پښیمین او ورسته ویخ پاتکه دل دا خدای تعالی ته د نزدې وخت او د دعا او غواړي ک عبادات وکړي دا عبادات د خدای تعالی ته زرق قبل دونکې دی دا د دعا په دغې مورید کې په دغې وخت کې د اجابت د قبولیت چانس او دغه یوې ځخت ډیر د دا وخت د دقیق د اسلامي خزانه زغورم ځین نور مسلو باندې باسه کمګر چې د ساينس لارخمو باسه کده محترم محمد یوسف لالی سره یو ځوان ک پښلا مې ک یو داغې نور سفرز فرض کده د سهار مونځم کوي او بیرته وېد کیږي زه د یو ډاکټر په توګه فکر کوم دا ډیره سخت چیت په دوا علاجري ساتو کې بیر تراويخ شيزه کوي وازي یو ساتو وخت نيسي ترڅو د ډيب سلپ تلال شي هغه اصلي خوب تلال شي او کې یو سات ديب سلپ کې یو بیر تراويخي غنودري ساتو وخت نيسي اوس کې یو فرد روسته د پښلمینا چې مونږ کوي د کیږي او دا د ورځې پنیمایي کی راپورته کیږي نسبته هغه فرد چې نويږي چې څنګه سره ارزه بکوې ثواب او اجر د کوم یو ډیر اوه نو دغه تې د ګرمۍ خوبته د ګرمۍ خوبته قیلول لا ویل کیې کله مثلا ته ټول شپه وېخ پاتې س صرف 2 ساعت خوب وکړې ودا په پرا ایت مینان سره درته وایمه ځکه چې نبی علیه صلاتو وسلم هڅه الطريقه هڅه کوم عمل به حکبته نه ده نو کته چیرې د اقلو له وکړي صرف نیم ساعت نیم ساعت د اقلو له وکړي نو دا چې وبل سي تا اغه کوم دغه ډاکټران طبيبان یا ارواپوهان چې خوب لپاره کوم معين وخت ټاکي یا وساته یا نساته یا هرڅو وخت معين ته کی نو ته په هغه نیم ساعت باندې هغه ټوله دغه ترلاسه که وللی سي يعني اغنم سات تا ته انرجي درکوي اغنم سات تا ته طاقت درکوي نو ځکه خو نبی الله سلام الله عليه او صاحب هميږي جناب لالي صاحب او علي چې دغه خوب فرق کوي مثلا کې دیش یو ځوان 15 سات او تزرراتو لري یو ځوان و ساته یو ځوان 12 سات سیده اوس هغه خر پارچاکه تو پیر کوي مثلا ځکه 15 سات هم خوب کم آماده يم تاسو وایئ چې کچیر تا تا سوده شپه خوب پورنی نو د دې په ځای چې سهارې پوراکې ورسته د پښلمینه به تر ده قلوله وکړي بالکل قلوله به ترین وخت ده ترین خوب ده داک سيبي علي سلام الله عليه وسلم هم کوه هميش به يکا ول دا کوي چې قيلو فإنه شيطان لا يقيلو تاسو قيلو لو کې داک شيطان قيلو لا نکي يعني اکثره وخت په خارج اوس په خارج کې ما پدغه کې او په و... د بدا... سوشل میډیا کې یو صفه ودی د پښین کې اوس دا سیده چې کفارو دغه جته پانسو ودی د مسلمانانو نه پام کوي د کفارو پام کوي نبی علی صلاتو و سلام ټول احادیث او او قاریصه دغه موضوعاته ډیره مهمه ده په ځنګل داول زوانان په دې مشکلاتو ډیر زیات تخت لري او زغواډم دغه دغ خپارونی اصلي اصلي مخه ده چې اکثره زوانان خپل پیغام تر لاسه کوي سحار وختي راپورته کېدل په اسلام کې ډېر مهم اصل بلک بلک. أو أو او دی او کدار او ژي کروجني کله چې د سحار مونست ته راپورته شوی د بیرته وید کې دوی اجازه نشته او اکثره علما په دې رائے باندی دي په دې نظر باندی دي سله دغه د سحار للمانزنه ورست ته وید کېدل ینده د بعضو دغه علما و نظر ده, ده دغه ریسق څنګه فکر راځي او بل که حالت سوستواله اغه معلوماته خبراته اغه معلوماته خبره د سهار دومر سوست کی دومر ټمبل او دومر غافل کی دغه خوب د سهار لمنزونه ورسته خوب سله حد نه اضافه او زختله تجربه زرفته ز تادبر کی خوب ته ډیر کم وخت لرم ز خوب ته د شپې وخت ته د شپې خوب ته ډیر کم وخت لرم یعنی که درته وایم په حب تعجب سي زهغه خوب قسم په خدا یعنی قسم مې درته وو کو اغه ز په نیم ساعت اغه انرژي اخرم دی رادیو و دې سمع نیم ساعت هغه هم کله کله اکثرا وخت داشی پ نیم ساعت کله کله دغه شی خو چونکی هغه قلولد نبی علی صلواۃ و سلام هغه سنت عمل په ځای کېوم هغه ماته دومره طاقت دومره زور او دومره انرجی راکړي که زما مثلا ټول شپه کې 2 ساعت خوبوم وکړم په ما, با ما با باندې هیڅ فشار نه سي الله د جردی کی سلامته جناب مولای صاحب کچیرته د اروپایی اروپونه لاړخ نه وسېړو د موضوع اکثرا هغه خلک سهار وختي وایي راپورته کیږي په څلو میلیونرانو کې دوی چانسې هغه خلک د سهار وخت راپورته کیږي اغه خلک چې د سهار وخت راپورته کې د لو عادت لري دوی د ژوند ښه خواند خسته لشي اغه خلک چې سهار وخت راپورته کې دوی په ځای خوب وړاندې کوي یا خوب کول غوړي دوی تر دې راهدا پوری ډیسپلین نه دی بدل شوي من نه چې را سره په دې برخه کوي ولنده دماغ لو د مينو ورسته پورسته په فکر سره پاتش پیام خراج لاس په خبرونه کې راسره محترم جمشید حکمل ده د اسلامي برخې اروپو ده, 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 ده. استاد محترم خراج لاس په حالت کې د ساينس د کډو خون کېم ده په پېل کې خوشاله شم چې د سيو اروپو لرو چې هغه د اسلامي ارخنه زده کړې کړیو تدریس کړه ده, ده, کدی کدی ده. آه استاد د روجي او د ډسېپلین اډوانغه کې غوړم په پېل کې لاند راځو ایس ډسېپلین تاسو څنګه تعریفوي په لومړي سر کې احمدي صاحب تاسو ته تا. د المرت تلویزیون ټولو تلویزیون کوته او د المرت تلویزیون ټولو تلویزیون کوته سلام علیکم و علیکم السلام په دې هرا چې ترید ما مبارک ورځ په خیر ته را شو و ان شاء الله ا کڅنګ تاسو اشاره وکړه د ډیسپلین چې مو تاس پهhto کې ورتنومایو هغه توانایي یا هغه ورټیا ته ویل کېږي انسانانه یو کار د تر سره کولو لپاره په یو معين او مشخص وخت کې کاروي په ټول کې چې ور وګورو اکثر انسانان تر ننوي کې چي پوري هغو مسائل او تدويلي والتياله ري چوي کې چي د اړقه ورسره لري له والتيیا ورسره لري او هغه کارونه چې تدويلي والتيانه ورسره لري هغه نه کوي نو په دې برخه کې اکثر ټولن په هان اکثر اروپ هاندا وایي چې بریا او بریا لیټوب د حق چي چي دو او خلکو په برخه وي یا د حق خلکو خوا ته روان وي چې دوی حق کارونه ته هم لاس اچوي چې دوی په خوخه نه وي خو د ژوند او د روزګار د بریا لیټوب یو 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 اړین مسله موضوعي بیا کله راځو د روزګار په برخه کې او الحمدلله چې موږ تاسو مسلمانانی او اسلام داس یو دین دي چې الله جل عظمتو هو د کائنات په پیدایښت سره یو نظم او دسیپلن خلقو ته ټولنه ته ورانده کوي یعنی دا کومه دنیا چې پیدا شوی دا پښپاک او غرزو کې پیدا شوی دا حالدا چې الله جل عظمتو هه کولې اسوال دا دنیا په یعنی دسترګو پرپ کې هم پیدا کړي خو پدې کې الله جل عظمتو انسانان اوته یو درس ورانده کوي یو سبق ورخوي یو رهنمای ورته کوي چې تاسو په ژوند کې کو و غړی ونه غړی یو دسیپلن یو نظم یو ترتیب ته ضرورت لري چې باید دا نظم تاسو په خپل ژوند کې پلي کړي روزه مبارکه میاشت هم د غسیراځي دین سان په ژوند کې دغه دی ورزني چارې یا روټین مکمل وربطلی ځکه د کال پوغدو کې په یول سمیاشت کې خصوصا مسلمان کله کله داسې حالت پېکېږي چې دای خلاف دی اصول او یا خلاف دی اسلامي شرعي او یا دی اسلامي اصول کورونه تر سره کیږي مثلا المنزونه قضا کیږي تهجد ته پات کیږي دی قران تلاوت ته پات کیږي هغه دی همدردی حصي باید له انسانانو سره وي ولري هغه ته پات کیږي او بلاخره په عبادت او یا دی ژوند په نورو چارو کې د توستونځو مشکلات پیدا کیږي روزه مبارک راځي بقالکی یومیاشت او دا انسان په داس یو شکل عیاره ویچی دغه ټول معنوی او جسمی اعاده تونه تنظیموي څنګه په د میثال پتوګه ګوره کله چې رضى الله جل عظمتو په قران اعظم شان کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اي هر کسان چې ایمان راوړي فتا سو باندې مبارک روجا فرس شوې ده لکه څنګه چې په خوانیو خلکو باندې فرس شوې وه اېل ت فرزيات سدي اېل ت اده چې الله جل لازمته ووړي چې موږ مسلمانان متقی او پرهیزګار شو ځکه په تقو پرهیزګاری کې موږ ته شېده پریا او کامیابی ده نو اوس روجا څنګه راځي تاسو خبره څنګه موږ منظم او ډیسپلن کووي پروژه کومو غوتاسي کل چې پښلمی ته یا سحری ته پورته کګو یو مشخص وخت چې په دین کې دی ته یا وخت راکلو ښه اکثره ځوانان او استاد نشي کولای په پشنهبي کې وخت ته پورته شي په د صلاحت کې <متحدث> چې دوی توایل <يتويلش> شوې دیسپلین ندي اوس <متحدث> د یو اسلامي وروپو پتو ګڅنګ ځوانان هڅولای شي چې هغه وشي کولای په پښلمی کې سار وختي راپورته شي الان مو ساته روزه راځي د غدرس ځوان ته ور کوي چې کته مخ کې دی روزینه نشي توانی د لای چې ته سحر منځ ته جماعت تلار شي یا المنزو کې نور روزه د ماناوی الخنا او د جسمی الخنا انسان د تیاروي دا چې څنګه اوس ان شاء الله نظر ور باندې اچو اسلامي ورو په هم دا نظر ور کوي چې مخکلي د نه چورو جره ورسيږي هغه مسایل چې تاسو د خپل ډسپلین او نظم نه کګیل راټکښوي تاسو کوشش وکیدې د هغو مسایلو په کمولو کې زیاروباسئ مثلا یو څوک په یو محتوم خادر وبند اخته دي یو څوک نړوا نړوا دتون لري یلکه څنګه چې په مخکینه یو برنامه کې تاسو د دتخاکو خوراک برنامو ته اشاره وکړه مستون ز استاد دادا چې مثلا کچیرته ز پنړیواله ست باندې باس کوم د اروپوهنې با هغه کې اروپوهان راځي ماته مستقیم تګلارې خای ته دا کار نشي کوي چې دغه دغه ستونزي دي هللا ری دادا ګدا دا کارو کې د تبه راسيږي زو میوزان پروډه د روسي او ځانځ مخبرونه او هر پشلمي غواړي وخت راپور تشيخ خپل منځ مو کی او پشلميم په سې شکل وکي اما د پشلمي په وخت کې نشي راپورته کېدای خپل هدف ته نه رسیدي ستونزې چیرته ده حل لري چې دي مثلا که زه د یو ډاکټر په توګه وړاندیز وکړم تر موائم چې اساسې ستونزې کېده شي چې روس ته ترونه تر راضي په ټولنیزو رسنیو کې بخښ توسي او د شپې تر وی بچي پورې به خو سي نو توقو ملر چې د درېنۍ مباجي به راپور ته شي نو که ته غواړي ځان اي ار کی لمړی باید د سوشل میډیا نه پروژه کې لري شي او ستاد خوب وخت باید پورو وي وستاسو هلارې ته دي د روژه د ډسپلین د ترلاسه کولو لپاره تاسو وړاندیزونه څه دي تر 16 هلشي د خپوي ګچ ستنځ چې دي زیات معنی نه لکه څنګه چې مخکمو اشاره وکړه د روژه د ډسپلین میاشته یو مسلمان ځوان خور یا مور مخکې دینو چې روض مبارک روژه راولسیږي باید یو اسلامیک ټایم ټیبل ځان لپاره ولری د اسلامیک ټایم ټیبل بای داسېار کې چې د د د د پښلمي وخت د د المانځه وخت د تلاوت وخت د افطار وخت اگر چې دا ټول الحمدلله مشخص دي او مسلمانان ټول په همدغه مشخصو تaino وختو کې خپل د چاري مختبيایي او د پیدامنې کې مثلا اته د وخت کې بدلون راوړي دقیق دغه تایم ټیبل چې کله دوی تطبیقوي د دې لپاره کسانګې شته چې شروکړه مو باید خپل ټولې نیسفالیاتونه راکمکو بخروونو کې داسې جلسې ترسره کو چې موږ د داخله نه دی ته وحدت شوی چې موږ د پښلمني په وخت کې یعنی په یو زنګ یا د مور په لار په یو غټ باندې راپورته شو البته تقواته ضرورت شته د جسامت په کوالیت ضرورت شته د شپې باید په با هغه کچا دوری ونخ وړل شي چې انسان دومره تمل شي چې بلخره د پروه با روان باندې تاثیر وکړي د خپل خاړه یمغه تاسو په خولي اسلام کې د دي دې ته ډیره توجه شوې چې انسان باید څومره خاړه وخوري په کوم وخت کې خصوصا په د شپې په وخت کې همدارس مخ کې د ترونه تکت تاک یو ځوان یا یو پلاړ یا یو رور یانه په هغه کچه ډوډۍ خوري چې د هې تر او ته چمبل کیږي چې د خپل بازي خلکو ته تجربه شوی دي کله چې دا غدي ډوډۍ خوللو حتی نارمل حد سياتي دي ډوډۍ مسلې په آرل استاد زهنیه خنا کراته وایم زه فکر کوم ډوډۍ په اڑ خولر یو لس لن اغذلري زهنیه خنا اکثرا ځوانان آمد نه دي اسلام داس یو دین دی چې کله د زړه نه تطبیقي کې انسان ته روحن او جسمنه ارامتي ورکي نو یو ځوان چې تلاوت کوي قران تلاوت کوي اسکار کوي جماعت ته ځي مسلمانانو سره په صفونو کې د ريكي د امام تر شهادې اطاعت کوي د الله له احکامو په مشخص وخت کې د سحري کوي په مشخص وخت کې افطار کوي په دغه شی باندې د افتخاروم کوي سلام او د دې پڅنګ چې افتخار کوي د ته زهني، جسمي او روحي آرامتي هم را پیدا کیږي کی چې دغه آرامتي پاسه اس باندې سهار چې کله دایره پورتکېږي نو په یو ډیر کولی او په یو ډیر پراخه ذہن باندې دایره پورتکېږي ډاکټر سی صاحب کور ودان نه لکه څنګه چې زموږ محترم استادو علي کچر ته غواړي پروژې کې ډسپلین شي مخکې د روژې د پایل نزانته اساسي اهداف او ټاکې مثلا د راوژه ز قران ختمه مثلا دا روزه ژ ټول تراوت زم مثلا دا روزه ژ 15 وخت مونږ په مسجد کوم او په کوم روزه کې کی ناکامه کی کیږي ځان جری م کوي مثلا زه 15 وخت مونږ په مسجد کوم یو ورځ نشم کولای په مسجد طلرشم یا یو وخت مسجد ننزم چې رما کې زیو نفر چې وګه دا ډوډۍ ور کوم په دې شکل تاسو د سېسپلین تر لاسه کاشي چې امو هدف مشخصي هم اجازه ده مننه کوم چې استاد را سره وخپرون هم دلته پات ترسو تربیه او بل خپرون ملال ملخې چي